د امریکا دفاع وزیر اشتن کارټر نن سهار افغانستان ته د یو ناڅاپي سفر په ترڅ کې د بګرام په هوایي ډګر کې د میشتو امریکایي پوځیانو سره وکتل. د امریکا دفاع وزیر په کابل کې د جمهور رئیس محمد اشرف غنی او د قاطع ماموریت د جنرالانو سره د ارګ په ماڼۍ کې د افغانستان پر حالاتو هم خبرې وکړې. د امریکا دفاع وزیر د جمهور رئیس محمد اشرف غنی سره د خبرو وروسته په یو ګډ خبری کانفرنس کې برخه واخیسته او د خپل سفر په حق له خبري اعلان ته معلومات ورکړل. د ترهګرو د رهبرۍ په اړه د امریکا متحده ایالات به د ترهګرو د رهبرانو په وړاندې د نړۍ په هر ځای کې چوي امریکا او دوستانی وګواخي هوایی بمباریو او هدف ګرځولو ته به دوام ورکړي. دا کار مونږ کوو او د اقدام سرګندونه مو هم کړې ده. نن پاکستان له اساسي پریکړې سره مخ دی. هیله ده سمه پریکړه وکړي. سمه پریکړه څه ده؟ ترهګري ښه او بد نه لري. د امریکا دفاع وزیر اشتن کارټر د دوشنبه په ورځ په عراق کې وو او هغه هیواد ته د 1500 امریکایي عسکرو د استولو اعلان وکړ.